دی دا به وي د تیلیس په باره کې. یعنی ویسټرن فلسفي چې کوم موږ وایو په هغه کې به اول سړی تیلیسي، یعنی اول د فلسفي په زبان کې و دا سړي ته خو نو بیا موږ فلسفر وایو، یعنی اول فلسفر به تیلیسي. دا چې دی دا د یو امیجینیټیو تصویر دی، ګوګل څخه ما راخستی دی. نو په نن به موږ د ده پر شخصیت باندې خبره کوو. نو زموږ د لیکچر آوټلاینز به وي، دا زموږ د لیکچر آوټلاینز دي، آوټلاینز آف د لیکچر، دا زموږ د لیکچر آوټلاین دي. اول ور به موږ وایو د لایف بیکګراوند آف تیلیس، یعنی د تیلیس چې کوم لایف بیکګراوند، لایف معنی ژوند او بیکګراوند باندې د ده چې کوم ژوند څنګه تر کړی دی، یعنی هسټري آف تیلیس، د تیلیس ښه انټروډکشن. نو د دې دا معنا دی چې موږ چې کله وسوال ته انټروډکشن ورکوو موږ دا هم وایو چې دا انټروډکشن. او دویمه تیریز آف تیلیس، یعنی تیلیس چې کوم دی هغه کمې تیوریانې پیش کړي دي. صحیح شو؟ نو د ده چې کومې تیوریانې دي، تیوري اف واټر دی، تیوري اف ارت کویک دی، تیوري اف سولر پریډکشن دی، تیلیس تیورم دی، او میجرمنٹ اف پیرامیډز دی، پیرامیډز کوم چې په مصر کې دي، او لایف از ایوریثینګ دا هم د ده یو کوټیشن دی، دا مو راچولی دی ایز ا تیوري وبوله. بیا کنکلوژن دی. صحیح شو؟ نو دا به موږ هر یو جلا جلا وایو. اول ور راځو د ده لایف بیکګراوند له چې د ژوند څنګه تیر کړي. دی له 424 څخه ونیسئ تر 546 دی، د 424 تر 546. دا د ده ته به اوس وایي چې د مطلب دا د ده چې کوم ژوند دی دا د تاریخ یې ولې چپلی کړی، دا په دې باندې چې موږ د حضرت عیسی علیه السلام څخه بعد په هغه خوا چې کوم تاریخ شمارو نو موږ ته به الټا معلومېږي. صحیح شو؟ دی له مایلیټس څه وایي، مایلیټس د یو جنوم دی، فاونډر اف مایلیژن سکول، یعنی فاونډر معنی دی بانی وي، د جوړ کړی وي، مایلیژن سکول یې جوړ کړی وي. اف د نیچرل فلسفي، د نیچرل فلسفي یعنی قدرتي فلسفه چې کومه ده د ده دپاره یو سکول جوړ کړی وي، هغه ته وایي مایلیژن سکول. او فرست نیچرل فلسفر، او اول فلسفر وایي نیچرل. ساینټسټ هم دی خلک لیکي، مطلب دا تاریخ دانان دا هم لیکي چې دا اول ساینټسټ وي. او اسټرونومر وایي، خلاباز وایي څوک چې اسمان له ځي. او میتھمیټیشن وایي یعنی میتس یې زده وایي. هیروډیټس چې دی دا یو دغه دی، هیروډیټس یو تاریخدان دی، هغه دا لیکي د ده په باره کې، یعنی موږ چې ما چې دا کوم شیان راټول کړي دي هغه هیروډیټس راښولی دي. اینډ اریسټوټل، ارسطو چې کوم سړی دی، دوی دوه چې دی هغه د تیلیس په باره کې لږ معلومات درکوي. اچھا اوس دی تیریز آف تیلیس، یعنی د تیلیس کمی تیریز دي. صحیح شو؟ اچھا نظریې کمی اول ور دی تیوری اف واټر، یعنی د اوبو چې کومه نظریه ده. He was a first materialist and naturalist who tried to define water as the substance from which all things are formed. یعنی دی اول هغه سړی دی چې هغه موږ ته دا راوښول چې څنګه هر شی له اوبو څخه جوړ شوی. یعنی دا ویلی اوس که انسان دی، حیوان دی، دغه رقم غرونه دي، دغه رقم چرند پرند نور شان دا ګرد له اوبو جوړ شوي. He said that it was the water from which all things are formed. دا ویلی چې دا هر شی چې دی هغه د اوبو څخه جوړ شوی، یعنی دا اوبه دي، که دلته لمر دی، که سپوږمۍ ده، که اسمان دی، دلته لاندې چې دی دا یعنی د درخت دی او لاندې اوبه په خپله دي، دا ګرد شیان له اوبو څخه جوړ شوي. دا اوله تیوري ده. دویمه تیوري تیلیس اینډ ارتکویک، ده بیا د زلزلې په باره کې څه ویل. زلزلې په باره کې دا ویلي چې he said دا ویلي that the world is floating in the water، یعنی دا اوبه د چې کومه مځکه ده دا په اوبو باندې پرته ده دنیا. نو دا چش کړي دا په اوبو کې جټکې خوري. The earthquake is the result of that water which moves sometimes، یعنی دا د هغه شي د مځکه چې په اوبو کې پرته ده نو دا دی کړي. نو دا چې دی کړي دا بیا چې دي دا له دا له وچې څخه بیا زلزله راشي. او بیا دغه دی دلته د تصویر ورکړی دی، دا مو راواخیستی چې دا ټوټل اوس هم موږ دا وایو چې ټوټل چې کومه مځکه ده 25% ورلډ چې دی هغه دغه دی او 75% اوبه دي په دنیا کې. صحیح شو؟ نو یعنی د هغه ټایم د سوچ په مطابق دا یو خبره جوړېږي چې واقعي مځکه چې ده هغه چش کړي د زلزله چې ده له اوبو له لاسه راځي. دریم دی بیا سولر اکلیپس پریډکشن آف تیلیس، یعنی ده دا ویلی چې دا لمر څنګه نه جوړه کړي،
Thales was the first philosopher who predicted that solar eclipse would be happening on the time. یعنی د اول فلسفر دی هغه دا ویلې ټیم یې وروښاوی چې پر دا ټیم باندې به چیش کړي دا لمر به ناجوړه کړي زموږ پښتو کې ناجوړه ورته. The solar eclipse was at the same time when people checked for that. بیا چې کله هغه ناجوړه سو په هغه ټایم کم ټایمز دی وشول نو خلک ډېر حیران پریشان سو. So the prediction of Thales was accurate and people were shocked. د دا هم وروښاوی خو بیا په تاریخ کې دا نه لیکلي چې دا څنګه وروښوي دا معنی کوي پیدا خالی دا چې کوم دی دا د وروښوي چې لمر چې دی دا تر ناجوړه کړي یعنی چې شوسي سپوږمۍ چې ده هغه د لمر او د مځکې په مابین کې راسي نو بیا چې دی پر لمر باندې تیاره راسي موږ یې نه وینو. تیلیس تیرم دی تیلیس تیرم چې دی د میتھمیټکس ما درته د میتھمیټیشن دی هغه څنګه دی هغه به داسې دی د هسټوریکل ریکارډز شوز دیٹ تیلیس هیز میډ ا تیرم دیٹ واز لیټر فیمس فار تیلیس تیرم یعنی هسټوریکل ریکارډز تاریخي حقایق دا وایي چې دی تیرم جوړ کړي هغه ته باطي موږ تیلیس تیرم وایي او اوس هم ستا د 10th کلاس د 9th کلاس په حساب په کتاب کې به وي. The theorem he made was absolutely for the measurement of something یعنی دا theorem چې کوم د جوړ کړي دا د یو measurement of something د یو شي د measurement لپاره جوړ کړی دغه یې نو جوړ کړی هغه اوس هم شته. اچھا measurement of pyramids یعنی دا پیمایش څنګه وکړي pyramids چې کوم دي کوم چې په مصر کې ډبرې چې دي دا لوی لوی ډبرې چې دي د پیرونیانو په ټیم کې. اچھا Thales also measured the pyramids of the Egypt دا میجرمنټ یې وکړي. اوس ته دا څنګه دا چې د یو ورځ وکتل لمر را وختی لمر چې خاص پر دی ورته ودرېدی هغه په دې پوزیشن و چې دی مخامخ ودرېدی وارې خپل ځان چې څونه وایي هغونې فټ کوي خپل ځان بیا ورلی په هغه ټایم د غره یعنی دا چې کوم پیرامید موږ ورته وایي د دا سایه یې وکته دا یې پس فټ کوي هغه د غونه راغلی یعنی دا دواړه حساب یو رقم شو دا تر د خپل میجرمنټ وکړي. آخری خبر دا ده چې life is in everything یعنی هر شی ژوندی دی. Thales said that everything is full of life په هر شي کې ژوند شته. It was his theory that there is life is everything that is present in the world یعنی په دنیا کې چې هر شی شته په هغه کې چې شته ژوند شته. نو دا یو څه تیریانې چې دي دا د تیلیس غدي د هغه طرف په اردو کې هم شته چې یعنی په دې باندې موږ بیس کړی دی چې تیلیس دی دغه رقم موږ نور مخته هم وایو چې دغه د دې مابعد ان ایگزامینډر دی بیا نور دي د سټوډنټس